السلام علیکم ملګرو جان خان مېل درم چې رو جوړ ټیک ټاک په ملګرو تاسو ته پته چې سیما خیدر سوکتا او د کم زیاده کم سره تعلق ساتي ویډیو را ستر اخر پور کې چانل سبا سمه مشکلاتو کې دا سمره غجاړي په انډیا کې دا غ انډیا ول ورته وای س اخر چې کم د سمره سوالونه تکیږي سمره چې کم د خبري ورته کیږي آیا سوک ورته به ته د پاکستان جاسوسي سوک ورته تر پلانکی جاسوسي ک پاکستان ولا میډیا وګړي وای دا خو انډیا جاسوس وا نو هغه چې کم د نن سبا کومګور ډیر زیاته جاړي او ډیر زیاته افغان کې ځکه چې اوس نه پاکستان پریدي او نه انډیا پریدي آیا د سوجینا چاغه ته سمره مشکلات را لاله سمره چې کم دغه دغه کې پازاب شوله ته سره سلور بچو هغه ته سمره مشکلات را لاله آیا چې کم دغه دلته پاکستان نه لاړله کم دي ته انډیا ته لاړله او انډیا کې چې کم نن سبا هغه انډیا والا میډیا والا نه پریدي هغه انډیا والا فوجانو په سره لاله هغه ته چې کم د یو بیان جاری کړی هغه چې کم یو رند ورته کړی چې بیت د پاکستان جاسوس ای د پاکستان ایجنټ ای د پاکستان دای آیا چې کنه پاکستان ول ورته چې نه ته د انډیا نو دا کنه سبا مونږ نو سیما خیدر نه د پاکستان شوله نه د انډیا شوله راځي د دې د کلیپ ویډیو سره وګوره چا دا په دې ویډیو کې دا سمره جاړي سمره چې کم د خفګان دي د سوج نه چې دې په خپل ځان سره د کشن کارو کو چې ځکه نه الته خلک پریدي نه به دلته پریدي نه په خودکوشي ته دا تیار شوله आप पाकिस्तान से कहां से ताल्लुक रखती हैं क्योंकि जो आपकी हिंदी है क्योंकि पाकिस्तान में तो ऐसी हिंदी नहीं चलती है तो आपकी हिंदी इतनी अच्छी कैसे है मेरी हिंदी अच्छी इसलिए कि मैं इनसे बात करती थी ना हमें 3 साल बात हो करते हुए हो गया समय दिन रात और इनकी भाषा इनके दोस्त फ्रेंड वगैरह से बात होती तो यही भाषा सुनने को मिलती थी आमतौर पर तो इसलिए मुझे अच्छा लगता था इनके साथ इस तरह बोलना तो मैं इनके साथ बात कर करके ये सीख गई मैं कराची से हूँ सिंध से अपनी बहन को क्या संदेश देना चाहिए अपनी बहनों को तो कहूँगी आई लव यू बहनें तो सबको प्यारी होती हैं मुझे भी हैं और याद भी आती हैं आखिरी बात बहनों की बात मत करें सर कितनी बहनें हैं आपकी 2 बहनें एक बड़ी एक छोटी बहनों की बात मत लाएं सर बहनें खुश हो जाएंगी अपनी शादी की बड़ी वाली की तो शादी हो गई उसका पति अपने मामा का लड़का है वो बहुत अच्छा है वो तो बहुत खुश है छोटी वाली जो है उसके पास भाई है मेरा वो बहुत अच्छे ध्यान रखेगा उसका आपने उसको पाल के बड़ा भी किया होगा मदद की होगी ऐसा क्या हुआ कि आपने इतना बड़ा फैसला एक ऐसे देश में जिसका तनाव है पाकिस्तान के साथ इतना मुश्किल इतनी हैरान करने वाली कहानी सीमा मेरा कोई भी नहीं था सर मेरे पापा के बाद हमारा कोई भी नहीं था मेरा एक भैया थे और उनके लिए शायद मैं टेंशन थी वहाँ पे क्योंकि कुछ थी प्रॉब्लम हमें मेरे पापा के मर जाने के बाद मुझे गांव से मना कर दिया कि तुम गांव कभी नहीं आओगे अलगर तो सुधा वीडियो मास्टर का तला चेदी दल तना दा पाकिस्तान ना लाड़ा ला सरदा सलोर बचो नो पदे मंगजियात दा खलक हैरान शु चे आया दा पाकिस्तान यो नुम दे गौर सरो शर्मे दो बल जे कम दे खावंद त प सऊदी अरब के मौजूद दे दा कराची दा प सऊदी अरब के मौजूद दे दे बच कम ने खपल खर्चा दार से लेगल दा का खावंद जे कम दे वई बई दा बिल्कुल मास यो जियाते हो शो मास जे कम दा शांति कारो शो मान जे कम दे दा का खजरी खपल पाकिस्तान त राशि यार जे कम दे जमा को त वापस राशि आ जे कम सब मंगुर प अल इंडिया के उठा दा मीडिया वाला साजिबा जिबा उनते सवाल न कई यो जे कम दे उठा दा सवाल के चबे त हो द पाकिस्तान एजेंट है द पाकिस्तान जासूस है औ त दल त केरा ले जक जे कम दे यो रोर पस क पहुंच के दे यो रोर जे कम दे प पहुंच के दे आ जे कम दे दा सवाल त जे त हो द पाकिस्तान एजेंट है او تا چې کوم دلته کې رالی او ستارور یو په پوج کې دی آیا چې کوم د موږ حیران شو چې دې سره به نور مخکې څه کېږي دا به چې کوم د انډیا کې نن سبا پریدي که نه واپس په پاکستان ته رالیږي آیا چې کوم د دې کمزور خاوند چې دی هغه وایي چې ما ته به یې راولئ نو آیا چې کوم د زوړ خاوند دا بیان جاري کړی چې دلته راونه چې دا بلته پاکستان ته راشي که نه دا به وژنې که دا به پریدي که نه د پاکستان دا شانته کې حکومت هغې په ډېر غټ اکشن اخیستی چې بالکل دا دلته نه لاړله د پاکستان چې څومره حالات دی د پاکستان څومره موجوده دا پښتنې دي د هلته کې چې کوم دی هغوی تل دا د پاک انډیا ایجنټه ده او زه حیران شم چې بای هغه ځای خلک ورته وایي چې ته نه د پاکستان ایجنټ یې ته دلته کې رالی چې کوم دا جاسوسي کې نو دغه شانتې دغه کور والی ته د دا کسخر چې کوم دی هغې یو بیان جاري کړی دی چې موږ تر ته زیات مشکلات رالل د دې د وجې نه چار یو راضی به موږ ته چې دا مړه کوي دا پرېږ دی دا لرې کوي موږ لرا کوي ځکه چې دی د پاکستان دا شانتې جاسوس دلته کې راغلی پوره حل به وایي پوره دا چل به وکړي پوره دا چل به وکړي نو زه حیران شم په دې خبره باندې چې آیا چې کوم دی دا په انډیا کې
نه پریدی پاکستان کې نه پریدی زهران شمه چې دانو د پاکستان شولا نه د انډیا شولا نو په دې وجه کوم نه دی یو فیصله کړی دا وزیر نور خودکشي کوم او د دې خاون چې دلته کوم دی هغه د غزه کړی دغه خودکشو کې یا ماته چې کوم دی روغ راولې خو زما دغه سلور بچی دا راولې د دې سره سره چې کوم دی سلور بچو دغه شانتي مسلمانانو مسلمو هغه چې کوم دی دغه شانته کې غیر مذهب دا استعمال کو هغه چې کوم دی اندوان شو د دې سره نو چې کوم دی مونږ ګور اکثر چې مسلمان که شل ځای ټوټې شي یا شل ځای حلال شي نو هغه بالکل چې کوم دی دغه شانته کې هندو مذهب نه قبلی مونږ کته چې څومره اندوان دغه شانته کې راشي مسلمان شي خو لکه مسلمان چرم چې کوم دی مونږ پهله ځل وکتل چې یو مسلمان لاړو هغه اینده بشوله او اندوان چې کوم دی اکثر راشي غیر مذهب بالکل مسلمانېږي خو مسلم چې کوم دی دغه شانتې غیر مذهب کېږي نه دغه شانتې هندو هغه ته نه وړي ځکه چې دی دغه شانته کې د پاکستان یو نوم هغه یو شرم او د پاکستان یو نشان و هغه ختم کوم ځکه چې دې سره د ټول امت مسلم چې کوم یو نوم هغه د دې سره شرمزله چې کوم دی په کار دی مرګ ځکه چې دا سبا مړه شي دې سره به چې کوم ټول آل مسلم دی به یو نوم اوچت شي ځکه مسلمانۍ نوم دی یو شرم مسلمان چرم چې کوم دی هغه هندو کېږي نو هغه چې کوم دی هندو مذهب نه قبلی او دې چې کوم دا شان د هندو مذهب قبول کړو.